زما منځونه د قضا شي چې مرور جانان رضا شي په دیدن مور چې نن زما شي ډیوره واخله چې رڼا شي او سبا به وایي چې ما خوب لیدلی ونه ټولې ګیلې به درله سر کوم زه چې راټول د زړه پر خر کوم اله به تا په خال خبر کوم نهه به بله درله در کوم او رومال مې ماخله زه پې وخت کې وچوم